منګه د خپل ځان د خلاصې دلو د زندان د رهایی دینه د وطن حالات ته ډیر خوشبینه یو د ته خوشبینه شې ان شاء الله الله پاک به یو اسلامي نظام راولي او صلح براشي امن براشي ورور ولی بشي اتفاق او اتحاد براشي مسلمانان به په یو ټغر ټول سر راټول شي او دا مشکلات به مو وطن نه ختم سي اشغالګر او پردي خلک به مو د وطن نه لاړ شي خپل منځ کې به خپل خلک سره پاتې شو دې ته اصل کې مونږ ډېر زیات خوشبینه یو نو مونږ یو کس که بیخي اعدام هم شو په مونږ باندې نه دا وطن جوړېږي او نه هغه کېږي خو الحمدلله دا کومه مسئله چې روانه ده دا دومره یو غټ قضیه او مسله روانه ده چې هغه د صلح مسله ده او انشاءالله اوس ټول افغانان ورته ډېر خوشبینه دي او ټول پوره اعتماد لري چې انشاءالله دا ورځې ډېرې نږدې دي چې دا د سولې ورځې په سترګو